د یوحنا په مطابق د مالک عیسی مسیح زیره اتم باب پاغوی کې هر یو خپل کور ته لاړو خو عیسی د خونانو غر ته وختلو او بل ورځ سحر وختي هغه بیا د خدای کور ته راغی او ټول خلک ورته راغونډ شول هغه ناستو او تعلیم یې ورته ورکوو د شرع عالمانو او فریسیانو یوه ښځه راوسته څوک چې په زنا کې نیول شوې وه هغه یې په خپل مینځ کې ودروله او هغوی هغه ته وویل چې استاذه دا ښځه په زنا کولو ونیول شوه موسی په شریعت کې ویلي دي چې داسې ښځې دې سنګسار کړی شي ته په دې هکله څه وایې هغوی د هغه د ازمیښ دپاره دا سوال وکړو دا یې خیال و چې په دې شان به د هغه برخلاف الزام ثابت کی عیسی ټیټ شو او په ځمکه یې په ګوته څه ولیکل کله چې هغوی بیا بیا خپل سوال تکرار کو نو هغه نیغ ودرېده او ورته یې وویل چې په تاسو کې به هغه څوک په دې لومبې کاڼي ورولي چا چې هیڅ ګنا نه وي کړی پس له هغې هغه یو ځل بیا ټیټ شو او په ځمکه یې څه ولیکل کله چې هغوی د هغه خبره واورېده نو یو یو بهر ووتلو مشران یې ترې وړاندې او عیسی یې یوازې پرېښودو او ښځه هم هغه شان هلته ولاړه وه عیسی بیا نیغ ودرېده او هغه ښځې ته یې وویل هغوی څه شول ته هیچا هم مجرمه نه کی هغې جواب ورکړ مالکه هیچا هم نه عیسی وویل او نه دی زه مجرمه کوم ته تلی شې خو بیا ګنا مه کوه عیسی یو ځل بیا خلکو ته مخاطب شو او وی ویل زه د دنیا نور یم څوک چې ما پسې راځي هغه به په تیاره کې نه ګرځي بلکه په هغه نور کې چې ژوندون روښانه کوي فریسیانو هغه ته وویل ته د خپل ځان په حق کې گواہی کوي خو ستا گواہی معتبره نه ده عیسی جواب ورکړ زما گواہی معتبره ده که زه د ځان په حق کې ورکوم ځکه چې هم زه خبر یم چې زه د کومه راغلی یم او چرته بزم بلکې تاسو نه پوهیږئ چې د کومه راغلی یم او چرته بزم تاسو د دنیا د دستور په مطابق فیصلې کوئ خو زه د هیچا فیصلې نه کوم خو که فیصله کوم نو زما فیصله به صحیح وي ځکه چې دا فیصله زه یوازې نه کوم بلکې زه او زما پلار یې کوو چې زه یې راستولی یم ستاسو په خپل شریعت کې دا لیکلی دي چې د دوو کسو گواهی معتبره ده خو دا زه یم چې د خپل ځان په حق کې گواهی کوم او زما بل گواه زما پلار دی چې زه یې راستولی یم هغوی تپوس وکړو ستا پلار چرته دی عیسی جواب ورک چې نه خو تاسو ما پیژنئ او نه زما پلار که تاسو زه پیژندې نه زما پلار به هم پیژنده دا خبره عیسی د خدای په کور کې د تعلیم ورکولو په وخت په خزانه کې وکړه خو هیچا هم هغه گرفتار نه کړ ځکه چې دا هغه وخت لا نو راغلی عیسی هغوی ته دا بیا وویل زه درنه ځم تاسو به ما لټوئ خو تاسو به په خپلو ګناهونو کې مړه شئ او چرته چې زه ځم هلته تاسو نه شئ راتلی یهودیانو بیا وویل شاید چې دی خپل ځان وژني چې دا وایي چرته چې ززم هلته تاسو نه شئ راتلی نو عیسی وویل تاسو د دې ځمکې خلک یئ او زه د اسمان تا
تاسو د دې دنیا استوګن یې خو زه د دې دنیا نه یم ځکه چې ما تاسو ته وویل چې تاسو به په خپلو ګناهونو کې مړ شئ که چېرې تاسو په دې باور نه کوئ چې زه چې یم هغه یم نو تاسو به په خپلو ګناهونو کې مړ شئ هغوی د هغه نه تپوس وکړو ته یې څوک عیسی جواب ورکړ چې زه هم هغه یم چې مې تاسو ته مخکې ویلي دي ستاسو په هکله ډېر څه خبرې د ویلو او د فیصله کولو لا شته خو هغه چا چې زه یې راستولی یم رښتینی دی او څه چې ما د هغه نه اورېدلی دي هغه زه دنیا ته وایم هغوی په دې پوه نه شو چې عیسی د هغوی سره د پلار په هکله خبرې کولې نو هغه هغوی ته وویل کله چې تاسو ابن آدم پورته وخیژوئ نو پوه به شئ چې زه چې یم هغه یم زه په خپل اختیار هیڅ نه کوم خو هر څه چې زه یې وایم د دې تعلیم ما ته زما پلار راکړی دی چا چې زه راستولی یم هغه ما سره موجود دی او هغه زه یوازې نه یم پریښی ځکه چې زه همیشه هغه څه کوم چې کومه د هغه رضا ده چې عیسی دا خبرې وکړي نو ډېرو پې ایمان راوړو کومو خلکو چې په عیسی ایمان راوړی وو عیسی هغوی ته مخ راواړو او ویې ویل که چېرې تاسو زما په کلام قائم پاتې شئ نو په رښتیا تاسو زما مریدان یې او تاسو به په حقیقت پوه شئ او حقیقت به تاسو آزاد کړي هغوی جواب ورکړ چې موږ د ابراهیم اولاد یو موږ چېرې هم د چا غلامان شوي نه یو ستاسو د دې وینا نه مطلب څه دی چې تاسو به آزاد شئ عیسی ورته دا وویل چې رښتیا زه تاسو ته دا وایم هر څوک چې ګناه کوي هغه د ګناه غلام دی او په کور کې غلام مدام پاتې کیږي نه خو زوی په کور کې مدام پاتې کیږي که چېرې زوی تاسو آزادوي نو تاسو به په رښتیا آزاد یئ ما ته دا معلومه ده چې تاسو د ابراهیم اولاد یئ خو تاسو دا اراده کړې ده چې ما ووژنئ ځکه چې زما کلام قبول نه کړی شي هغه څه چې ما د خپل پلار په حضور کې لیدلی دي هغه زه وایم او تاسو په هغه څه عمل کوئ څه چې تاسو د خپل پلار نه اورېدلی دي هغوی وویل ابراهیم زموږ بابا دی عیسی جواب ورکړ که چېرې تاسو د ابراهیم اولاد وئ نو تاسو به هغه څه کولی څه چې به ابراهیم کول خو لکه چې څرګنده ده چې تاسو زما د مرګ پخه اراده کړې ده د هغه چا چې تاسو ته حقیقت وویلو چې ما د خدای نه اورېدلی دي خدا د ابراهیم عمل نه دی تاسو خو د خپل پلار غوندې کار کوئ هغوی وویل موږ حرامیان نه یو پیدا یوازې خدای زموږ پلار دی عیسی ورته وویل چې که خدای ستاسو پلار وې نو تاسو به ما سره مینه کولې ځکه چې زه د خدای نه راغلی یم او دلته یم زه په خپله مرضی نه یم راغلی بلکې زه هغه راستولی یم تاسو زما په خبرو پوهیږئ ولې نه دا ځکه چې زما کلام تاسو اورېدلی نه شئ ستاسو پلار ابلیس دی او تاسو د پلار په خوښه عمل کوئ هغه د اوله سره قاتل وو او په حقیقت کې پاتې نه شو او نه پکې څه حقیقت شته هر کله چې هغه څه دروغ وایي نو هغه د خپله ځانه وایي ځکه چې هغه دروغجن دی او پلار د دروغو دی خو زه رښتیا وایم او ځکه تاسو په ما یقین نه کوئ په تاسو کې کم یو سړی دی چې په ما ګناه ثابتولی شي که چېرې څه چې زه وایم هغه رښتیا دي نو بیا تاسو په ما ایمان ولې نه راوړئ هغه څوک چې پلار یې خدای دی د خدای کلام اوري تاسو خو د خدای اولاد نه یې ځکه تاسو نه اورئ یهودیانو جواب ورکړ چې آیا زموږ دا وینا رښتیا نه ده چې ته سامري او پتا پیریان ناست دي عیسی وویل چې په ما پیریان نه دي ناست زه د خپل پلار عزت کوم خو تاسو ما بې عزته کوئ زه خپله لویي نه غواړم خو یو شته چې هغه یې غواړي او هغه فیصله کوي زه تاسو ته رښتیا رښتیا وایم که څوک زما په کلام عمل کوي هغه به هیڅکله مړ نه شي یهودیانو وویل چې اوس زموږ پوره یقین دی چې ته پیری نیولی ابراهیم خو مړ دی او نبیان هم او بیا هم ته وایې چې که څوک زما په کلام عمل وکړي هغه به هیڅکله هم د مرګ خوند ونه څکي آیا ته زموږ د پلار ابراهیم نه لوی یې څه چې مړ شوی دی او نبیان هم مړ دي نو بیا ته ځان څه ګڼې عیسی جواب ورکړ که چېرې زه خپل صفت وکړم نو زما صفت کول څه معنی نه لري خدا زما پلار دی چې زما صفت کوي دا هغه چې تاسو ورته خدای وایئ سره د دې چې تاسو هغه نه پیژنئ خو زه هغه پیژنم که چېرې ما دا وویل چې زه هغه نه پیژنم نو زه به هم ستاسو په شان دروغجن یم
خورشتیا خدا دی چې زه هغه پیژنم او د هغه په کلام عمل کوم. ستاسو پلار ابراهیم زما د ورځې په لیدو ډېره خادی کوله. هغه دا ولیده او خوشحاله شو. یهودیانو احتجاج وکړو چې ته خو لا د 50 کالو هم نه یې، نو بیا ابراهیم دې څرنګه ولیدو؟ عیسی وویل، زه تاسو ته رښتیا رښتیا وایم، چې ابراهیم لا پیدا هم نو چې زه یم. هغوی په عیسی پسې کاڼي راواغستل چې وی ولي. خو عیسی ونه لیدو او هغه د خدای د کور نه ووته. د یوحنا په مطابق د مالک عیسی مسیح زیره نهم باب. عیسی چې په لارې تېرېدو نو یو سړی ولیدله چې پیدایشي ړوند و. د هغه مریدانو پرې سوال وکړو چې استاذه، ګناه چا کړې ده، ده او که د ده مور او پلار؟ دی ولې ړوند پیدا شوی دی؟ عیسی جواب ورکړ، خبره دا نه ده چې ګینې ده یا د ده مور پلار ګناه کړې ده. هغه ړوند ځکه پیدا شوی و چې د خدای قدرت پرې څرګند کړی شي. تر سو چې لا ورځ ده، نو موږ ته پکار دی چې د هغه چا په کار کې اخته یو چې زه یې رالیږلی یم. شپه را روانه ده چې هیڅوک پکې کار نشي کولی. تر سو چې زه په دې دنیا کې یم، زه د دې دنیا رڼا یم. دې ویلو سره عیسی په ځمکه وتوکل او په لاړو یې خټه جوړه کړه او هغه یې د هغه سړي په سترګو ومږله. او ورته یې وویل چې لاړ شه او د شیلوخ په تالاو کې ووینځه. د دې تالاو نوم مانا ده لیږل شوی. هغه سړی لاړو، هلته سترګې ووینځلې او بینا شو او بیرته راغې. د هغه ګاونډیانو او هغه چا چې دی پیژنده چې خیر به یې غوښتو، ویویل، آیا دا هغه سړی نه دی چې ناست پو او خیر به یې غوښتو؟ نورو وویل، او هم دا هغه سړی دی. او نورو وویل، نه، دا د هغه په شان دی. هغه په خپله وویل چې زه هغه سړی یم. هغوی ته تپوس وکړو چې بینا څنګه شوې؟ هغه جواب ورکړ، هغه سړی چې ورته عیسی وایي، هغه لیټای جوړه کړه، زما په سترګو یې ومږله او راته یې وویل چې د شیلوخ تالاو ته لاړ شه او هلته یې ووینځه. زه هلته لاړم او ومې وینځلې او بینا شوم. هغوی تپوس وکړو
چې هغه دې چرته هغه جواب ورک ما ته نه ده معلومه هغه ړون سړی فریسیانو ل راوستو چونکې دا د سبت ورځ وه چې عیسی لیټۍ جوړه کړې وه او د هغه په سترګو یې ومګله فریسیانو ته تپوس وکړو چې دا ته هغه په څه بینا کې سړی هغوی ته وویل هغه زما په سترګو لیټۍ ومګله بیا هغه ما ووینځلې او اوس بینا شوی یم خو فریسیانو وویل چې دا د خدای سړی نه دی ځکه چې د سبت د ورځې احترام نه کوي خو نور وویل چې د یو ګناهګار سړي نه داسې عمل څرنګ صادر کېدی شي نو په هغوی کې مخالفت پیدا شو بیا هغوی د هغه نه تپوسونه شروع کړل چې ستا د هغه په هکله څه خیال دی ځکه چې هغه ستا سترګې بینا کړي دي هغه جواب ورک چې هغه نبی دی خو یهودیانو په دې باور نه کوو چې ګنې دا سړی ړوند او بینا شو تر څو چې هغوی د هغه د مور او پلار نه نو را بللې او تپوس یې ترې نو کړی چې آیا دا سړی ستاسو زوی دی آیا تاسو دا وایي چې دی ړوند پیدا شوی دا دی اوس څنګه بینا شو مور او پلار یې جواب ورک موږ ته دا معلومه ده چې دا زموږ زوی دی او دا چې دی ړوند پیدا شوی خو دا څرنګه وشول چې دی بینا شو او چا بینا کو د دې نه نه یو خبر د دې نه تپوس وکئ دی زلمی دی دی به په خپل حال ووایي دا هغه مور او پلار دا جواب یهودیانو ته د یری له کبله ورکړ ځکه چې د یهودیانو مشران د مخکې نه په دې یوه خوله شوي وو چې هر څوک چې عیسی مسیح ومني نو هغه به د دې عبادت خانې نه خارج کړی شي همدغه وجه ده چې مور پلار یې وویل چې هغه زلمی دی پوښتنه ترې وکئ نو بیا په دویم ځل هغوی هغه سړی راوبللو څوک چې ړوند وو او ویې ویل د خدای په وړاندې رښتیا رښتیا ووایه موږ ته دا معلومه ده چې دا سړی ګناهګار دی هغه جواب ورکړ چې په دې نه یم خبر چې دا سړی ګناهګار دی او که نه خو زه صرف د دې نه خبر یم چې زه ړوند وم او اوس بینا شوی یم هغوی تپوس وکړو چې هغه تا سره څه وکړه او ستا سترګې یې څنګه بینا کې هغه جواب ورکړ چې ما خو درته یو ځل لوندې ویلې دي خو تاسو اورېدل نه غوښتل نو تاسو دا بیا ولې اورېدل غواړئ آیا تاسو هم د هغه مریدان جوړېږئ نو بیا هغوی په کنځلو شول او ورته یې وویل ته د هغه سړي مرید یې خو موږ د موسی مریدان یو موږ ته دا معلومه ده چې خدای د موسی سره خبرې کړې وې خو خبر نه یو چې دی د کومه راغلی دی سړي جواب ورکړ چې څومره ناشنا خبره ده دا هغه سړی دی چې زما سترګې بینا کړې او تاسو لا تر اوسه هم نه یې خبر چې دی د کومه راغلی دی دا خو یو ښکاره خبره ده چې خدای پاک د ګناهګارو نه اوري هغه تش د هغه چا اوري چې د هغه نه یریږي او د هغه په رضا ځي د ازل نه تر دې دمه لا چې دا نه دي اورېدلي چې چا پیدایشي ړوند سترګې بینا کړې دي که دا سړی د خدای د طرفه نه وي نو هغه هیڅ نه شو کولی هغوی ورته وویل چې دا ته څوک یې چې موږ ته سبقونه ښایې ته خو په ګناه کې پیدا او په ګناه کې لوی شوی بیا هغوی هغه د عبادت خانې نه وشړلو عیسی واورېدل چې هغه د عبادت خانې نه شړلی دی کله چې عیسی هغه ولیدو نو تپوس یې ترې وکړو آیا ستا په ابن آدم ایمان شته سړي جواب ورکړ مالکه ما ته دا ووایه چې هغه څوک دی چې زه په هغه ایمان راوړم عیسی وویل چې تا هغه لیدلی دی رښتیا دا هغه دی چې در سره خبرې کوي هغه وویل مالکه زما په ایمان دی او هغه ته په سجده پرېوتو عیسی وویل چې زه دې دنیا ته د عدالت دپاره راغلی یم چې ړانده بینا کم او بینا ړانده کم د عیسی سره موجودو فریسیانو ته تپوس وکړو ستا دا مطلب دی چې ګنې موږ ړانده یو عیسی وویل که چېرې تاسو ړانده وای نو ستاسو ګناه به نه وه خو کله چې تاسو وایئ چې موږ وینو نو ستاسو ګناه پاتې کیږي لسم باب زه تاسو ته رښتیا رښتیا وایم چې کوم سړی چې د ګډو شپول ته په دروازې نه ورننوځي بلکې په بله لار ور اوړي هغه بغیر د غل یا ډاکونه بل څه نشي کېدی کوم سړی چې په دروازه ورننوځي هغه د ګډو شپونکی دی څوکیدار هغه ته اجازت ورکوي او ګډې د هغه آواز اوري او هغه خپلې ګډې په نوم بولي
او بهر یې روباسي کله چې هغه ټول را بهر کی نو هغه وړاندې دي او ګډي ورپسې ځکه چې هغوی د هغه آواز پیژني هغوی په ناشنا سړي پسې هیڅ چرې نه ځي هغوی به د هغه نه وتښتي ځکه چې هغوی د پردي سړي آواز نه پیژني عیسی هغوی ته دا مثال ووي خو هغوی په دې ونه رسېدل چې هغه د دې مطلب سو نو عیسی هغوی ته بیا وویل چې زه تاسو ته رښتیا رښتیا وایم چې د ګډو د شپول دروازه یم څوک چې زما نه مخکې راغلی و ګډو هغوی ته غوږ نه دی ایښی ځکه چې هغوی ټول غله ډاکوانو زه دروازه یم او څوک چې په دې دروازه شپول ته ننوځي هغه به په امان وي هغه به دننه بهر تلی راتلی شي او ګیا به هم مومي غل د غلا بلکې د قتلونو او تباهۍ دپاره راځي او زه دې له راغلی یم چې خلک ژوندون عمومي او ډېر یې عمومي زه ښه شپونکی یم او ښه شپونکی د ګډو دپاره خپل سر ورکوي خو مزدور چې کله شرمخ په راتلو وویني نو ګډې په ځای پرېږدي او وتښتي ځکه چې هغه شپونکی نه دی او ګډې د هغه نه دي شرمخ رمه راګیره کي او ګډې خورې ورې کي هغه ځکه تښتي چې مزدور دی او د ګډو هیڅ پروا نه لري ښه شپون زه یم زه خپلې ګډې پیژنم او ګډې ما پیژني لکه چې ما پلار پیژني او زه پلار پیژنم او زه خپل ځان د ګډو دپاره قربانوم او زما نورې ګډې هم شته چې هغه د دې شپول نه دي خو د هغوی راوستل ضروري دي او هغوی به هم زما آواز اوري نو بیا برمه یوه شي او شپونکی به هم یو وي پلار ما سره مینه کوي ځکه چې زه خپل ځان قربانوم د دې دپاره چې بیا یې ومومم دا زما نه څوک په زور نه اخلي زه دا په خپله مرضۍ قربانوم دا زما اختیار دی چې ځان قربان کړم او دا مې هم اختیار دی چې بیا یې هم ومومم او دا اختیار ما ته خپل پلار راکړی دی د عیسی د دې خبرو په وجه یو ځلې بیا په یهودیانو کې بې اتفاقي راغله په هغوی کې ډېرو وویل چې دی پیریانو نیولی دی او دا لیونی دی ده ته څه لغوږ دی نورو به ویل چې یو پیریانو نیولی سړی هم داسې خبرې کولی شي څه آیا یو پیری هم دړون سترګې روغولی شي څه دا د جمې ورځې وې او په بیت المقدس کې د خدای د کور د تجدید اختر و او عیسی د خدای په کور کې د سلیمان په برنډه کې ګرځېدو یهودیان د هغه نه راچاپیر شول او ورته یې وویل موږ به تر څو پورې شکمن پرېږدې که چېرې ته مسیح یې نو په ډاګه ووایه عیسی وویل چې ما تاسو ته ویلي دي خو تاسو په یقین نه راځي زه چې کوم کارونه د خپل پلار په نوم کوم هغه زما ګوا دي خو تاسو پې ځکه یقین نه کوئ چې تاسو زما درمې ګډې نه یئ زما خپلې ګډې زما آواز اوري زه هغوی پیژنم هغوی ما پسې راځي زه هغوی له د تل ژوندون ورکوم او هغوی به هیڅکله هم هلاک نه شي او هیڅوک به یې هم زما نه ونه شو کوي زما پلار چې دوی ما له راکړي دي د ټولو نه لوی دی او هیڅوک دوی زما د پلار نه نشي شو کولی زه او زما پلار یو یو یهودیانو یو ځل بیا پیسې پسې کاڼي را واغستل چې پیولي په دې هغه هغوی ته وویل چې ما ستاسو په وړاندې ډېر ښه کارونه د خپل پلار له طرف نه وکړل تاسو به په دې کې ما د کوم کار له کبله سنګساروئ یهودیانو ورته جواب ورک چې موږ ته د څه ښه کار په وجه نه سنګسارو خو د کفر په سبب ځکه چې ته خو تش انسان یې او د خدای دعوه کوي عیسی جواب ورک چې آیا ستاسو په کتاب مقدس کې دا نه دی لیکلی چې ما وویل چې تاسو خدایان یئ هغه څو خدایان بلل شوي دي چې چاته د خدای کلام ورکړی شوی وي او کتاب مقدس منسوخ کېدی نه شي نو بیا تاسو په ما د کفر ویلو الزام ولې لګوئ تش په دې وجه چې زه د خدای مقدس کړی یم او دنیا ته یې رالیږلی یم او دا مې وویل چې زه د خدای زوی یم که چېرې زه د خپل پلار کارونه نه کوم نو په ما ایمان مه راوړئ
خو کو یکوم نو کچاره په ما ایمان نه راولای نو بیا به زما په کارونو ایمان راولای د دې د پاره چې تاسو دا اومنی او په دې پوه شئ چې پلار په ما کې دی او زه په پلار کې یم. اغوی یو ځل بیا داغه په نیولو پسې شول خو هغه داغوی د لاس نه اوته. عیسا یو ځل بیا د اردن سیند بلې غاړې هغه ځای ته ستون شو چرته چې به ړومبې یخیا بپتسما ورکوله. هلته هغه پاتې شو. ګڼ خلک به ورته راتلل. اغوی وویل چې یخیا موږ ته یوه معجزه هم نه وښکاره کړې خو هغه چې څه د دې سړي په حق لویلو اغا رشتیا دی او هلته ډیرو خلکو پی ایمان راوړو.